معاشرے کنڈم پرزے تپوس دولت او صحت شہرت دی بڑے کی تسوئے چدا سے ہستی زمون نہ جدا نشی چدا سے ہستی زمون نہ فنا نشی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دما خواگو کتون کو نن مو یو دس ہستی سرا ملاقات کونو ترغلیو چاغا ہستی دے خندا او دے اخلاق او دے خلوص او دے محبت او دے مینے ڈکا عزیزانو دے دے چکم مخکینے جوندہ دابم تاثر انشاءاللہ مو شیئر کو نہ پمینا مڑے دلشتا نہ پمال نہ پمینا مڑے دلشتا نہ پمال نہ پمر سو مڑی گی نہ پسوال چدا سے ہستی زمنگ نہ جدا نشی چدا سے ہستی زمنگ نہ فنا نشی دا سے خلق ڈر کم پیدا کی گی چا خلق دخل کو ظلم خوشالوی آگا خلق دیاران ظلم خوشالوی آ خلق دیاران ظلم ستی دولت او صحت شہرت دی بڑے کی تسوئے اول خو ستاسو ٹیم ڈیرا مننا تاسو والے اور دماغ یو بیمار اور معاشرے کنڈم پرزے تپوس کنڈم مطلب دادا جزا اس معاشرے کے سب پکار نہ رسم آئی ایم ریٹائر او ابھی تاسو انتہائی مشغول ہیں چکے دی مصروف وقت کے دی انتہائی مصروف وقت کے تاسو ٹیم کو وقت اما تھا نہیں اما سر دے محبت اور مین اظہار کرنا پڑے پاتشلا ترشی زندگی کلا کلا ہوتا وہ خاندان تو تم کاش وہ 15 سال کی عمر مل جائے وہ 13 سال کی عمر مل جائے وہ اتنی سی روٹی مل جائے وہ اتنا سا مرچ مل جائے اور بھاگتے بھاگتے ہم کھاتے بھاگتے بھاگتے ہم اس کو کھائیں اور ٹیلو ایکسپریس اور پلانا دنیا کے کام نہ اور کے ساتھ سراسرا جی مسورس تریب لگی عمر غمل زیاد اور تھا ماں بچی ماں خزاں ماں قورونا ماں یاران دوستان تاسو تاسو مل گری تاسو پل پردی مر عرفی کو سر عرفی کو سر جون 20 سال ٹوٹل عمر ماؤس تقریباً 50 سے 51 سال تک تو دا لائف کو دیکھ کے تیش لو چی نیم کو بیماری اور تیش لو نیم چا اگست کنزے کلا خون دے وہ آغا بس اور ماں پخپل جون دن کے نئے علی گی تو جی کلا خپلا میموری تزا کم کنا اور سوچی روا چاو میں میموری تزا کم ایک بھائی جو زو ماں نئے علی گی چی ماں چا سربت بالکل ماسٹر صاحب بالکل ماں چاہ سر بد کر بالکل ماں چاہ پی ہوئی نہیں ماں چاہ لنگے ہوئے لئی ماں دے چاہ حق ہوڑ لئی ماں دے چین رنی ہوئے ہوئی مزدوری اکیلا یہ خپل طرز مطابق ایجوکیشن کرے گا مینوالو دے مونگا دے ماسٹر صاحب دے حاجی رفیق صاحب دے خلے دا ویانا کہ دیشی چتا سو دا وائز ڈیر کم ہم واورے زکہ چے دے حاجی صاحب صحت تا ڈیر تکلیف تا او دے پدی وقت کی طبیعت دیر ناساس ہوں گا عزیزانو دی حاجی رفیق صاحب دے وسو خبرے دا وہی چی آغا جوندون وے آغا دے 15 کال عمر وے چی وے دمر روٹی دی وی چی دمر روٹی میں پلاس را خستی وے او پا منڈ دی کوسی کی روان وے او وڑو سرو ملو بھی ہم کولے او دا ڈوڈی میں ہم پخلی کی ماتا ولے دوستانو دا وہی چی آغا دے 15 کال عمر چی پخپو کی میں سپلے ہم نوے او پسر میں ٹوپے ہم نہ وے او وے دے ساڑا سخ موسم وے وے زپا کی روان وم چی دا مشمانو سر میں لوبے کولے
دوستانو دا وی چې زپ خپل لایف کې په ایجوکیشن سره ما تعلق ساتلو او زپ ایجوکیشن کې یو ټیچر پاتې شوم په دې محکمې سره زما انتهایی محبت تا او دی ایجوکیشن د دې کم شاګردان هم دی دی هغه د پاره هم دا میسج ورکړي چې عزیزانو دا دنیا ډیره خوږه ده تاسو ډیر یو یرباشي او په دې وخت کې تاسو هغه کم فرینډز دي چې تاسو هغه ته میسج ورکوي چې د تاسو زړه ته نږدې خو دا ټول سمر دوستان چې ما دی دلته اوس کوره ته په ما باندې خام خانه ما یا ما کې ځکه چې ټول مې زړه ټوکړې دي دی په زړه کې چې څه دي ما دې دي رب دې پاره که دی ما سره ښه کړي که بد کړي انجانې کې یې کړي په نه جانې کې یې کړي ما معاف ما نه بوشوي ما نه بوشوي دې ما معاف دی دی ما دی دی اللہ دے پارا معاف نو انشاء اللہ تعالیٰ ٹول دوستان میں دس دی لکا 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 زنجر زنجر کڑے شی کسی او ما دلا ولا ما ولا دلی دی یعنی دا چی دوست با دوستانی کی ویر کئی زویر با دینا منڈی وی لار با دینا منڈی وی مور با دینا منڈی وی خزا با دینا منڈی وی دولی را ننم پختون و جیلی سی ناوزی نزان پاری مذہب بیو بڑی کچھ لگوان دی حالات بدل شرد پیسې ریل پیل دا دوه زه کله کله خاندم چې دا اٹھانوے نه 2019 حالات داسې چینج شول چې هر شی دین دنیا خپل پردې د پلار مړ مورې په جایداد پسې مړه کړه پلانې شی وکړو دنیا روح داسې تمیدلو ځای چې ما دا گیٹ تا کم از کم ریزی 25 کسان دریگی زړه مو درد کوي زیان چې زیان الله چې څه وشي ور کړې مو بیا ما په کور کې هدیا پیچې کا درې پیسې وي څوک څوک تا دی ما تیریږي بو او تیر مو شي مینوالو مینوالو دی ماستر صاحب دی حاجی رفیق صاحب دا په دوو نامو باندې مونږ ځکه یادو چې دی ماستر او د چې زه د خپل ملګرو ته یو نوم کېږدم وي دا څومره دوستان چې زما دي دا ټول زما د زړه ټوکړي او دې د اخلاص سره دا خبره وکړه چې زما دوستانو کما سره هر څومره هم بد کړی دي زه دا هغه دوستان د خپل د زړه د اخلاص سره معاف کوم چې زما دوستان به هم انشاء الله لکه زما بهادر وي وي مسلمان هغه بهادر ده چې بل مسلمان معاف کړي نو یو زما دوستانو حاجی رفیق صاحب دا تمه لري چې د کم د ده دوستان دي دا ګوري په دې وخت کې هغه به هم دا د زړه نه مف کوي انشاءالله د ماسټر صاحب د خولې دا خبرې هم تاسو واورېدلې نو مونږ هم دا دعا ده په آخر کې هم مونږ دا وایو او په اول کې هم دا وایو چې د حاجي رفیق صاحب دپاره خصوصي دعا به کوو چې الله تعالی دې دوی ته صحت ورکړي د نن نه یو څو وخت وړاندې هم ډاکټرانو داسې ویلي وو چې د حاجي رفیق صاحب د عمر نور صحت نشته کم داسې مې اورېدلي وو چې د حاجی رفیق صاحب په نوم باندې یو قبر هم کنستلی و یا زما لویه خدایه د حاجی رفیق صاحب په دې عمر کې او په صحت کې برکت واچوي او داسې چې څومره بیماران دي د ټولو په عمر او صحت کې برکت واچوي ستاسو په خدمت کې سپیشلی وینا ده چې دعاګانې کوئ په لوی الله مسپارم خان بابا او سرا زما د کیمرمین وقاص احمد سرا بیا به مونږ تاسو ته تشریف لوګو انشاءالله د الله په امان